صابر سے وای چی ظالم یار په مازله وسېزا مخله مراز چې نه دی وینم زما د زړه هغه زړه زخمونه تازه شي وینې شي چې و دی وینم ګران ملګرو سلامونه ساسو ملګری نازا خان یم او د بیخ پرونه د وسال مازیګر دی د وسال مازیګر د نور کلونو په شان بیا د پنچکوړې د سین په غاړه دی عبد ملنګ را سره ترسنګ دی غواړو چې داغه نه خواږه خواږه شیرونه په دغه مازیګر کې ریکارډ کو ویل تاسو ملګرو سره شریک کو نو راځي چې په شریک باندې د وسال په مازیګر کې عبد ملنګ رور د زړه نه واورو ملنګا سلامونه وعلیکم سلام ډیر زیات مننه یو ځل بیا د نیازک خان لاله چې مونږ له بیا په خپل پروګرام کې زیرا کو او څه شیرونه دی شمال سے تاسو اجازه ته په مزه مزه د خلکو زندگی خوري سبه وخت غم د ګل په شان ځواني خوري مونږ دواړه د وختونو غلامان یو تا خپل حسن او مخپل خاموشي خوري مونږ دواړه د وختونو غلامان یو تا خپل حسن او مخپل خاموشي خوري چې زما د وطن مشر چې خامار شي بیا لګیا وي او خپل خپل بچي خوري سول امینه د سکون دی پر مخیا د جنگ بلا ده جنگ بلا بلا سړی خوري عبید جان د چا یادونه داسې خوري چې لکه مړی چې په قبر کې چینجي خوري وا مزه د زندګۍ هم وا ژوند کې زما یو جنې هم وا هغه په ما باندې مینه هم وا خو هغه کار د مجبورۍ هم وا د حالاتو په زنجیر بندي وا زخواره پاتې د سیالې هم وا څوک د یخ شپه د جمی هم وا سې انتها د خاموشي هم وا استاد راتللو انتظار هم وا زما په خوله د مرګ سلګۍ هم وا شیخ په یو لاس کې تسبیح هم وي او د شیخ په بل لاس کې پیاله هم وا چې په وجدان می څنګه سوالی نه خو هغه زما په بندګۍ هم وا ماته زما د خوشالو جنازه خلق له هغه و ډولې هم وا عبد ملنګ نا مراد عشق و جز زما د شاعری هم وا ملنګ سړی مد زړه په کور ور هم نه ساتم خو زه د هر سړی په مینه باور هم نه ساتم بے وس یم حقیقت دے خو کمزر پنے یم رقیب استا پشان سڑے ز نوکر ہم نہ ساتم او دا حقیقت دے چ بلا بلا یاران ساتم خو حقیقت دے پکے او سڑے نر ہم نہ ساتم دا حقیقت دے چ بلا بلا یاران ساتم خو حقیقت دے پکے او سڑے نر ہم نہ ساتم و سم پڑی روڑی روزڑونو بادشاہی کوما خیر دے پجیب کی کروپئی پورا زر ہم نہ ساتم و سم پڑی روڑی روزڑونو بادشاہی کوما خیر دے پجیب کی کروپئی پورا زر ہم نہ ساتم و عبد ملنگ دی بی روخی دا سی اخیار کلو دو چی چی اس رات لو تا دی فلار و نظر ہم نہ ساتم دا اس وسیمی مدام زرل رات لی شمال سیب چی تزما پا جون کے سل رات لی چی با پتا سا تبصیرہ کی دل یو دم با اخ کے می بان لرات لی چی دو مین دی او کول نشون محبت بیلتان لرات لی مرگنو زخو جون و جلی ما مرگنو ولی ماس پیر لرات لی ملنگ زی وازی گرمن ایم ملنگ تج زم مور لرات لی دا وسوسی می مدام زل رات لی و چی تزو ما پا جون کی سل رات لی لکه تیارا چی پس هر بدلیگی دا بازی خلق دوم را زر بدلیگی لکه تیارا چی پس هر بدلیگی دا بازی خلق دوم را زر بدلیگی دنیا بدلش و پروان لری خپه پدیم چې دلبر بدلیږي په هغه خپل سترګو مته وروزه چې په هر زم کې نظر بدلیږي ایمانداری وی د دوه روپو په خېټه موړ هر زور اور بدلیږي عبد ملنګ روایت بدل شو خو بس نزه او نه در بدلیږي په جنتی خاور می شر جوړ شي په سات جوړ شي د مفادات او د جنگونو نه جهاد جوړ شي د وسل تند می د وخ وخ سره لاس واشو د وسل تند می د وخ وخ سره لاس واشوه ممکن نه د کزما غوندې برباد جوړ شي د وسل تند می د وخ وخ سره لاس واشوه ممکن نه د کزما غوندې برباد جوړ شي دلته په ظلم پسې ظلم کیږي حد نشته دلته په ظلم پسې ظلم کیږي حد نشته دلته رهبر اول راهزن شي بیا جلاد جوړ شي خپل احساسات می اول خپه چغو جوړوي عبد ملنګ بیا غزل شي تری پر یاد جوړ شي ډیر خیر سیبر اغله دې زمون په خاور قاد د مینی دا چې سوک نشته دې چې وباسي زکات د مینی په کوم وطن کې چې په برید باندې قطونه کیږي حال ته جون دي ساتم سړی روایت د مینی مونږه حساس مونږه په مینا باندې مس پختانه مونږه په هر حال کې جون دي ساتو اوقات د مینی مونږ د بابا غوندې د جبر نه باغیان یو سیبا زمونږه هر پل سپاشین دینه باد د مینی حالات بدل شو خکولی هغه سی ستم کوي جو د مینان زرونه هغه سی دی مات تمینی عبد ملنګ ک په جون کې ازادي خنوي زهر بنس ک په زندان باندې سقراط تمینی یو وخت په جانان کې دومره قبر او چوف
یو وخت چې په ما کې دومره صبر او چوف دا امن چینارونه د خار ټول پرالویدو د خار کې وحشتونه تبر تبر او چوف تاریخ په هر باب د وحشت کیسه سرګن کده وخت د مغول خیلو داسې جبر او چوف د مینې احساسات مې پکې واړه ور د پنکړه زړګې نو سینه کې ملوي خبر او چوف او ملنګ بخپل د مینې کچکول نه ماتو یار په دې خار د ولپت نه داسې سترو چوف ډیر ښه دی شاعری می تر رومان محدود نه دا نه آواز مینت بار د خپل جانان يم بلا غم می ده احساس په وګو پروت ده ته مجبور ولس مجبور ترجمان يم بلا دردونه دي زما دا سویلو شاته ما زندگی وکړه د هجر د لمبو شاته باید د خپل قسمت پور کړه باندې صبر وشي باید د خپل قسمت پور کړه باندې صبر وشي سړی محتاج وي د ډیرو وسیلو شاته باید د خپل قسمت په ورکړه باندې صبر وشي سړی محتاج وي د ډیرو وسیلو شاته څوک دې زما په دې بې باکه خندا نه تیروځي سړی مات شوی وي د ډیرو خوشحالو شاته څوک دې زما په دې بې باکه خندا نه تیروځي سړی مات شوی وي د ډیرو خوشحالو شاته ړونه عقیدت مه کوه خپله هم څېړنه کوه حقیقت نشته دی د بعضې فلسفو شاته شمال صاحب ړونه عقیدت مه کوه خپله هم څېړنه کوه حقیقت نشته دی د بعضې فلسفو شاته عابد ملنګه شاعري کول څه ټوکې نه دي شاعر غرق شوی وي د وخت د اندېښنو شاته ډېر ښه دی وایي غمه څه غواړې زمانه مسلمانه زه عجزه بې زبانه مسلمانه خونریزۍ ته د وحشیان ګوتې په خوله دي خونریزۍ ته د وحشیان ګوته په خوله دي یې د دې دور انسانه مسلمانه د اسلام دعویداري په کومه خوله کړې چې په شا شوې له قرآنه مسلمانه ستا نظار شم ستا ګیلې معنی ابس دي ستا نظار شم ستا ګیلې معنی ابس دي زه خود ورک یم له ځانه مسلمانه او د رقیب په مخ کې مه وایه چې څوک یې نو څوک داسې کړي جانانه مسلمانه اخیری منزل دی خاوری دی خبر شا بس ته پوی شا مسلمانه مسلمانه او توبگار شا د نیمګړی دنیا تیر شا توبگار شا د نیمګړی دنیا تیر شا بس ته سم شا ملنگ جانا مسلمانه یم بدنام هغسی پا ما الزام هغسی خو بیا هم ستا دسترگو کلم احترام هغسی سم رهبر رهزنده او سم قام هغسی پا پنجابی نصاب کی یم گمنام هغسی عاشقان ټول لیونی کلی تمام هغسی زهر ما پزان ماتم کوما زهر ما خام هغسی پزان ماتم کوما زهر ما خام هغسی وی دا انګور اهتمام هر پروگرام هغسی لا د دردونو ډک دے زما کلام هغسی عبید ملنګ درد می لری دوام هغسی ډیر چې په نصیب می د جړال مودو رانه جدا می د آشنا لمودو تا ته څه پته ده زما لمودو زه یم په تا پسې تبا لمودو ته مې د درد په اندازه خبرې زه لا علاج یم الله لمودو پرېږده چې لاړه شي قصه ختم شي زما باور نه و په سا لمودو پرېږده چې لاړه شي قصه ختم شي زما باور نه و په سا لمودو د خاموشۍ په اور کې بیا اورید شوما تا چې ګیلې شروع کړې بیا لمودو زه په خوږو خوږو لهجو تیروزم زه په خوږو خوږو لهجو تیروزم زه دوکه کېږم په هر چا لمودو او بچو سادر سره دې خپې غزوا یوه خبره کړې بابا لمودو ډېر ښه بچو سادر سره دې خپې غزوا یوه خبره کړې بابا لمودو سادر هم څه کرا غستې او عابد پتا عابد بتا پسې ستا غم خاوري کړې چې یو ورځ به شي پناه لمودو ډېر ښه په سر شوي د روزګار غمونه رانه هیر کړ د خپل یار غمونه چې ستا خبرې وړم کمال کومه زما په دواړو وګو بار غمونه خوب ته مې نه پرېږدي باور دې وشه زما غمونه څه بیدار غمونه دا د احساس خاوندان ښه پوهېږي چې د ژوندون په ټوله لار غمونه هر سړی پن تره دې بدې وایي چا ته معلوم وي د پنکار غمونه هر سړی پن تره دې بدې وایي چا ته معلوم وي د پنکار غمونه او د یارانې د یارانې او د خمار غمونه عابد ملنګ څه د کار غمونه او څه شیرون نور دي چې سمې خویونه د جانان بدل شو څه زه غریب شوم څه یاران بدل شو یا د دانش دلیل کمزورې شلو یا خصلتونه د انسان بدل شو د ارمانونو نه مې سا ووته چې امیدونه د امکان بدل شو اوس زړه کې نوي پریزاد ساتمه مندر هغه دی خو بوتان بدل شو اوس زړه کې نوي پریزاد ساتمه مندر هغه دی خو بوتان بدل شو
او سشیرون نور دی چې د روحاني پلار کردار هم شکمن شو مطلب میلاد استادان بدل شو اوس د حالات او پیچو خم پیجنی او به د هغه ملنګان بدل شو ډیر